تعلیم مالیم نشته رو راغره بسری ناکی میٹنگو چو خبره ختم قسم با خدای کی ټول گپته ټولو قسم با خدای چې گپته مړه ځان یې کار راکړه د خدای د پاره کې راوځي ایو پوله سانو تاسو هم خلار شي بس کوي رزق واده خو الله کړی دا تاسو نه بس وای مګ دی وتا د ځان سره ونی سي او تاسو به بسم الله کوي مګ دی سره مرګري زمنګ نه خو خره روخ کړی دي نو مسلمانانو را یخ شي نورو بس کوي خدای ته وګوره تبا کېږي مړه ځان مې سونه چونی مړه لره ګم د ګورش په نه پکور کیږي د ګورش په نه پکور کیږي رورا ځان ملي ونه کوي راوځي।